راځو jQuery کې دوه نور میتھډز دي موږ سره یو appendto دی او بل موږ سره prependto دی. appendto prependto نه پوهیږم چې jQuery والا به ولې راوړی خو خامخا یو استعمال بلري یو ځکه به استعمالېږي یو ځکه به کنسپټ کتلی شي دا به راوړي. appendto داسې کار کوي لکه څنګه چې موږ append استعمالو او prependto داسې کار کوي لکه څنګه چې موږ prepend استعمالو. بس صرف دا دی چې ځایونه فرق کوي مخکې وروسته کوي به څه مطلب ګوره موږ سره یو دف او ما غوښتل په دې دف کې دا هډینګ واچوم نو دې لپاره به موږ یو میتھډ استعمالو د append په نوم باندې او append بس کو دې ځکه یعنی د دې دف کې چې کوم ډیټا موجود د هغه نه اخره کې به موږ سره دا شی شکولو وراچولو به او دې لپاره به موږ یو میتھډ استعمالول شو د append په نوم خو دلته چې اوس نوې کوم میتھډ راغله د appendto په نوم نو دا هم سیم ټو سیم کار کوي appendto هم دا کار کوي چې دا بدل تر واخلي او په دې ساحه کې به در لور واچي خو فرق کوي څنګه فرق کوي ګوره چې کله ته appendto استعمالې نو کنټینټ به لومړی لیکي او سلیکټر به وروسته لیکي چې کله appendto استعمالوي کنه لومړی به کنټینټ سلیکټ کوي او بیا به سلیکټر ورته لیکي څه مطلب دسه به ورته وي ګوره دسه به ورته وي دا ټایټل دې ځکه واچوا پښتو ته وښه زه د سوې ما د دې کوډ څه مطلب دی د دې کوډ مطلب دا دی چې دا ټایټل راواخله دلته واچوا ګوره لومړی به کنټینټ لیکي کنټینټ دا دی بیا به سلیکټر لیکي سلیکټر دا ساحه ده دا راواخله دلته واچوا او append څه کار کوو append میتھډ چې سرچپه کار کوي هغه بسوي هغه به د سوي پښتو ته وښه دلته دا ټایټل واچوا اوس دوه فرق دی appendto وی دا ټایټل دلته واچوا او append وی چې دلته دا ټایټل واچوا نو دوه فرق دی بدل ته کنټینټ مخکې سلیکټر وروسته دلته سلیکټر مخکې دی کنټینټ وروسته دی بس دا موږ سره د appendto دا د appendto او د append ترمن فرق دی بل چې د موږ سره هغه چې دی هغه prepend دی prepend هم موږ سره ماغه څه کار کوي لکه څنګه چې موږ سره prepend کار کوو مثال د خبره موږ سره دا یو دف دی او زه غواړم دا چې د prepend کوم او prepend څه کوي چې په دې دف کې هر څه موجود دی هغه نه مخکې بدل راشي مثال دې ساحه کې نو دې له خاطر بیا موږ سره میتھډ د prependto په نوم باندې او دې کې هم هغه فرق موجود دی دې کې به لومړی کنټینټ راخلي بیا به سلیکټر ورته خي مثال ورته چې دا ټایټل دلته واچوا او prepend بیا چې کو دې هم سیم ټو سیم کار کو همدغه ځکه در لاچي خو دې بیا کار دې سوچ دې ورلوي دلته دا ټایټل واچوا prependto وای چې دا ټایټل دلته واچوا او prepend وای چې دلته دا ټایټل واچوا بس دلته بلمړی کنټینټ اخلي بیا به سلیکټر او دلته بلمړی سلیکټر اخلي بیا به کنټینټ اخلي نو نور سیم ټو سیم کار دی او هیڅ فرق پکې نشته عملی ګورو نو راځو یو نیو فایل کریټ کوو 15 درس دی زمونږه appendto او prependto او دا HTML بس سبا کوو د دې چې کوم پات دی هغه به کاپی کوو کاپی کول نو وروسته به راځو په دې کې چې کوم د HTML بیسیک کوډ دی هغه به لیکلو نو وروسته راځو خپل چې کوم jQuery فایل دی هغه به موږ دلته لینک کوو او لینک لپاره به موږ src کې ورته وایو js پر یو فایل فولډر دی په دې کې موږ سره jQuery.js پر یو فایل دی فایل زموږ د jQuery لینک شو او اوس موږ کولای شو خپل کوم کوډ دی هغه ولیکو نو زه براوزر ته راځم او براوزر کې خپل لینک پیسټ کوم سفاری لوډ کوم موږ سره سفاری لوډ شو او دلته موږ سره چې کوم ټایټل دی هغه appendto دی او بل چې موږ سره دی هغه prependto دی اوس راځم یو دغه خلمه نو د می واخصو په دې د یو پاراګراف اخلم لاریم لیکم او یو وړو کې سټایل ورکو ډیر څه ورکو سټایل اخلم لیکم چې موږ سره کوم دف دی هغه پر واخلې بیک ګراوند کلر به ورکې بیک ګراوند کلر به موږ سره ماجنټا وي او د دې چې کوم موږ سره پیډینګ دی هر طرف نه هغه به موږ سره مثال خبره 25 پکسلز وي او د چې کوم ویډ دی هغه به موږ سره 400 پکسل وي بس دا زموږ دف شو که زه راشم سفری لوډ کوم تاسو ګورئ هماغه څه دف دلته کریټ شو وزه غواړم یو عنوان دلته append کما نو چې کوم یو عنوان خو د چا په واسطه د appendto په واسطه کولای شم د وام د appendto په واسطه وکم نو زه بس کوم زه غواړم په دې دف کې append کم کنه نو دلته بزراش ما سکرپټ خپل سٹارټ کوم ځکه موږ jQuery چې لیکو په سکرپټ کې دنه نه لیکو لمړی به jQuery بیسیک کوډ لیکو چې هغه موږ سره document.ready دی چې کله زموږ document ready شي نو دا فنکشن برن شي او په دې فنکشن کې به موږ خپل کار کوو دا مې تاسو ته تشریح کړی دی نو زه به دا د سکرم چې صحیح به کړم دلته براشم اوس به څه کوو اوس به د څه کوو چې د بځیو بټن واخلم تر څو تاسو لا پته ولګي نو زه یو بټن اخلم کلاس ور لور کوم یا آیډي ور لور کوم فری او پند او بس آیډي خو څوک د سنور کې آیډي ته هشتا چې پریپند او دلته راځم ته لیکم چې prependto
او همدا کاپی پیسټ کوم او دلته لیکم چې append او دلته لیکم چې appendto نو اوس ډایرکټ کار نه کوو کله په پریپینټو کلیک کوو نو زمونږ عنوان باید دلته راشي د نه بره دې ساحه کې او چې کله په appendto کلیک کوو نو عنوان باید دې ساحه کې راشي نو دا کار کله کوو چې کله په دې کلیک شي نو لومړی ګورو پریپینټو نو زه راځم کله په دې بټن کلیک کیږي نو زه ورته وایم چې موږ سره یو بټن ده ID پریپینټو ده پریپینټ ده او چې کله په دې شي کلیک وشي کلیک نو ورته به دا فنکشن کال شي او په دې فنکشن کې دنه به موږ ورته څه وایو په دې فنکشن کې به وایو ګوره ما تاسو ته لومړی به کنټینټ لیکه نو تاسو به څه ورته ولیکئ تاسو به ورته ولیکئ چې هر څوک یو h2 ورته واچوه هلته به ورته ولیکئ چې heading 2 یو h2 به ور واچئ او چېرته به یې واچئ هلته به ورته ولیکئ چې prependto که چېرته prepend کو نو په دې موږ سره چې یو div دی په دې div کې به prepend کې خلاص مونږ ورته وی چې څوک چې کله په دې بټن کلیک شو نو دا هیډینګ راواله په دې کې ور واچو نو دا مې ورته ولیکو سیو مې کړو اعظم سفری لوډ کوم چې کله په پریپینټو کلیک کړم نو ګوره زموږ چې کوم هیډینګ دی هغه دلته راغی بیا کلیک کوم بیا راځي بیا کلیک کوم بیا راځي دا د پریپینټ خاصیت دی چې هغه بار بار دا د پریپینټ کوي نو دا د پریپینټو کار دی او پریپینټ خپل څه کار کوو هغه د لکه چې دلته کنفیوژن رانی شي چې دا کنفیوژن مسله ده پریپینټ به څه کار کوو لمړی باید د انتخاب او بیا به ډیټا پکې اچول مثال د خبر تا ورته ویل چې څوکا مونږ سره یو دف د تا په دې لیکلو او په دې کې چیک پریپینټ کا پریپینټ به څه کار کوو په دې کې پریپینټ کا چې نو بیا به ته لیکو چې مونږ سره یو h2 راواخله او د h2 په دې کې پریپینټ کا ورته ولیکا چې هلو نو اوس دواړه کار کوي کلیک کا نو دوه راغله دا چې د پریپینټ کار دی او دا د پرینټ کار دی فکر چې دلته ګوره لومړی کنټنټ راغله او بیا سلیکټر راغله دلته لومړی سلیکټر راغله بیا کنټنټ راغله نو دا یې فرق او تاسو ته ما دا خبره هم کړې و چې ضروری نه چې تاسو دلته خپل دلته لیکلو کړئ کېدای شي تاسو سره مخکې د صفحه کې یو شی موجود دی مثال د مخکې تا یو h1 اخیستی دی دلته تاسو سره موجود دی دا لیکل چې this is heading 1 heading 2 دی مخکې دا heading 2 اخیسته خو ته غواړې همدا heading 2 دلته ور واچې نو داسې هم کولی شي نو ته به څه کې نو خپله ګوره لاجیک ته ګوره زه غواړم دا heading 2 دلته واچوم نو ته به ورته وایې چې دا heading 2 راواله او دلته یې ور واچوه نو څنګه به وایې لومړی به heading 2 راخلې که نه نو څنګه به یې راخله زه دا کوډ ډیز نه لرې کوم نو زه هم چې کله په دې پریپینټ بټن کلیک وشو نو څه وکړه نو موږ سره دا کوم heading 2 دی دا به راواخلي او څه به کې پریپینټ به کوي پریپینټو چرته به پریپینټ کومه دف کې به پریپینټ کې heading 2 راواله او دف کې پریپینټ کا نو دا مې راو صفحه مې سیدل دا ریلوډ کړو اوس ګوره چې کله په دې کلیک کړم نو هغه دیز نه چې کوم heading 2 هغه لاړو چرته دلته راغی موږ سره نو داسې هم کولی شي خپله هم پکې لیکلی شي دلته او داسې هم کولی شي چې دیز نه یو شی ټارګټ کې حالت ور واچي نو دواړه کار وشو نو دا موږ ته د پریپینټو خبره وه زه بېرته کنټرول زیډ کوم دا صرف ستاسو د پوهې لپاره و باقي تاسو هر ډول چې استفاده کول غواړئ تاسو کولی شئ ترې استفاده وکړئ خدای هم پوهېږه نو زه راځم دلته ابل باندې کار کوم نو دلته لیکم appendto باندې کار کوو نو ورته وایم چې څه وکړه څه راواخله او څه به راواخلي یو h1 به راواخلي او h1 به دلته موږ سره append کړي نو تر اوسه موږ prependto کا اوس به appendto وګورو نو لیکم چې this is heading 1 نو دا heading 1 چې دا موږ سره appendto کا او چې ته appendto کا نو def کې کنو ما خبره شو لمړی موږ سره کنټنټ راغی بیا موږ سره سلیکټر راغی او دا به ډایرکټ نه کې دا خو ډایرکټ موږ وکړو دا به کله کې چې کله په دې append بټن باندې کلیک وشي نو دلته د موږ سره بټن د append په نوم باندې ID مې ورکړو چې کله په دې باندې شی وشي کلیک وشي نو بیا به دا فنکشن کال شي او په دې فنکشن کې دنه به موږ خپل دا کار کوو نو دا دلته اچوم او بیا به موږ سره دا کار کوي دا مې دا سیو کړو او اوس راځم د سفری لوډ کوم ګوره چې پریپینټ کلیک کوم نو دلته موږ سره heading 2 راغی چې append کلیک کوم دلته موږ سره this is heading 1 راغی نو دا موږ سره د appendto د پریپینټو کار دی بس موږ چې کله په دې پریپینټ بټن کلیک وشو نو دا heading راواله په دې دف کې پریپینټ کا او دلته موږ چې کله په append کلیک وشو نو دا شی راواخله او دلته ور واچو نو دا موږ سره د appendto او پریپینټو خبره واسه